ګلشان د څوک دی؟ د خما خاوندې د خوروستانه وی خاوندې د خوندونو مزید د هر ورځ یو ورځ سپین یو ورځ تور ستاتور خري تور خري یا تون کو مبارک شه مبارک شه ګلچاحت بلوا د موګه وې زه په داسې ځای کې مکنه چې دلته خو بس مزیدی او ودونه دی مبارک شه مبارک شه دویم واده دی مبارک شه خو دلته یو خپه په دې خبره باندې م کنه چې دلته دی امیر سه پرخه دی د تور پټکی والا هغه در ولا ظالمه اغلم یو دوه درې سلور پنځه لس ودونه ولا وکا اباده پسې خپي هغه به تا پسې په دې کونه پسې تاوېده را تاوېده هم در ولا ظالمه ادر ورسو دغلته اے میر سیبو چر دې راچ آشنا دی واده وکړو دویم او ته دغه شان ګرځه خدای دې غر کچې غر کې خدای دې تبا کدلته دلته د جوړګانو نه تاوېږي مولا دې تبا برباد کا که برباد شي خدای دې داسې غر کچې چې د نامو نشان پته دې ونه لګي اے ګل چاحت اے مورت دا خپل شنا دی در ولا دا میر سیب در ولا عدالت چې بده پرې سوره پسې ګرځید او باقی د بستا پالې شي لګولې ولدل به انټرویو ورکې وغل به انټرویو ورکې ا میر سیب کتب ما یې نه یاره میر سیب تا ته زما د سقار کیږي کنه زه سوال کوم د الله نه چې ته ما له پکم ځای کې په مخ له الله پاک تارا ولي ستا د لاس نه دی ستا د لاسه نوم دا میرې په شرمونو او شرمید ستا د لاس نه دی ستا د لاسه تبلیغ ته نقصان ملاویږي ول چاحت تر سړی بچی نه کته د سړی بچی وې کرا ته د خپل ارڅ ته وګوره ته الله پاک پر وخت کې بي عزت کوي ښه ته بي عزت کوي ستا اوس د ذلت زندگی را روانه ده ستا د بي عزتۍ زندگی را روانه ده ته زما د الله سره غپ لګې ته زما د خدای سره غپ لګې ته زما د هغه الله سره غپ لګې چې زه پیدا کړم یې پیدا کړی دا اسمانونه پیدا کړی دي به دې شکل ته وګوره به دې د باډۍ ته وګوره دا کم چې ناشتې دا کم پزول شته ناشته دا به وې هغه ستنه ته پوسو کی اذان له مټه قرب چي دي چیرې د مواد دي وک مبارک شه مبارک شه و مودونه دي الله پاکستان دغلته 1000 2000 3000 50000 لاک دو درې لاک دي الله پاکستان د ودونه وکي موږ په خوشحالي ګو مولا دي په دغه خلکو باندې مکمل پلاو کا اورې دا خبرې زما د کولو نه دي خو استاد کار ټیک نه دي مولا دي غر کو تبا کا استاد لاس زما دین ته نقصان رسیدلې دي استاد لاس قسم مې په خدای په کې پکې کې پښتانه په شرمو او شرمېدل به چې زید نسړي بچیا جبا خو بدل کنه په پښتو کې لګي جبا بدل کا په پښتو کې خبرې مکوا اوی د کی پی کی عوامو اے د کی پی کی پښتنو اے د کی پی کی غیر پښتنو اے د کی پی کی هغه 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 تکړه پښتنو ته ویم چې دا مورتا دا ګل چاحتای چې دا کلم را لیکنه د سپیړو باران به پکوي د لتو باران به پکوي چې دې پرې نه دی ته التلاړي ته الت دا غلط کارونه کې کوا ستا په زندګۍ کې اډو چا څه کار نشته نه ستا په زندګۍ کې څوک کار ساتلی شي خو کم از کم دی موبایل دی ویډیو ستا مرازه مخامخ بیا پښتو وې مولا دې تبه برباد کا او چې څومره ودونه کې کوا کوا دا ستا د ذلت زندگی ده د ذلت ستا و ذلت شروع ده ګوره ته د الله سره غپ لګې نعوذ بالله ته د الله سره غپ لګې ته د هغه ذات سره غپ لګې چې هغه ذات اسمانونو او ځمکې پیدا کړي هغه ذات سره غپ لګې چې هغه چا سره غپ نه لګي هغه ذات سره غپ لګې چې هغه هغه د یو مننن د انسان سره ډیره زیات امینه کوي زما الله زما الله لوی دی زما الله پاک دی زما الله لوی دی ته زبا اے دا دلته چې دا مونږه پیدا کړم ساسو د خلکو د سمونو لپاره پیدا کړی مونږ سره پیدا یې مونږ دې له پیدا یې چې ته به داسې چلونه کې نو مونږ د خدای ژوند دی لري مونږ د خدای ژوند دی لري مونږ به سره راکاګو خدلته دی هغه یو بدونه پر خېده په نوم د امیر سی بیا دیږي هغه بدونه در ولا اته سر نه ته تور کپړه تا وکړي او ستا په دې کونه پسې او نور جراګان دي دا غوي په دې کونه پسې به ګرځیدو اغه شه در ولا زه په غي خپم غلم دلته یو 15 شپږ او 1000 2000 3000 ودونه وکا مولا دې غرکا او چې څومره ودونه کولې شي وکا د چا د کېړو لس کار نشته ساز نور تو بینم چې د دې نه علاوه نور څومره ودونه کې خو په دې سکرین په دې سکرین باندې د پښتو جبه سره مرزا تا د پښتو جبه په شرمونو باندې او شرموله اے امیر صاحب امیر صاحب سره دې تلې دې ورشا
ورشا التا وادوكا پکونا پسی دی جڑاگانو مگر دا کار دی غلط تے کار دی غلط تے تن کو دا دمتوب تاسو بھی نہیں کرام دا دینا مخ کی راغلے ہو دے یو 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 بلی جڑا ہوا غصر راغلے ہو پا غیق کے اسر ناستے وغا تے چاپے مغستے او اغا ورس پسی بیخی نخطے وغا دا ما سر سمرا مینا کئی او دا تا سمرا گرانے ما چاپے تے اغستے و باقی دا لگیو زان تے نانیز دے کرے ہو او بے ویڈیو ہم کرے ہو اب طول پختانو تے ایخی وچی رولا زا خدا پا حاشی فیلا ہو ما زا خدا خیستا کار کو ما پا دے کہ ما اپریشیٹ کئی خدا سے ڈمان شتا دا سے ڈمان پلیت خلق شتا چاہے اپریشیٹ کئی مو اگے خوخی مو اگوی تا گران ہم دے دا سے خلق شتا اوز بڑے خلق وائی یر تاز زاننا تیس مارخان جو کرے ما آوز ما دا زاننا تیس مارخان جو کرے دا دا سے پلیت خلق شتا چاہے اگر دیسا رمی رکی نرور یو وادا خوی او کم بارک شی دا دویم وادا شو نم پا دیم تاسو یو مبارکی بکار دا خو ما لدلتا قار ندے قار قسم دے زپ دے ډیر زیات خپای ما ما مخکم د خپل علماو نه دا ډیماند کړو د خپل هغه معززین علماو نه ما دا ډیماند کړو چې ای زما د کی پی کی هغه خواګه علما چې کوم دی هغه ته د ماجد علی صاحب دی یو جز د طرفه یو ریکوست دی چې دغه امیر صاحب نه دی د نوم مال نه راضی کم اس کم د نوم مال نه راضی نو پکچر هر څه خوده شم خو بیا هم پیزا هغه څنګه الله پاک فرمای ته په انسان باندې و پر دروازه واچو زپ پتا باندې لس پر دی راواچم زاغت په دې وجبان سنويم زم بیام د دین خدمت کړی دی سلک ډیر به مخ کې کړی هو ستل تا په جوړاګانو پسې دی ګرځي نو ټول علماء او ټول د تبلیغ د مرکز هغه مشران ته وېما چې دا امیر سی بالکل کورته ولېږي جوړاګانو پسې ګرځي لاس ته تور کې چولې ز په دې ډیر زیات خپایم او دل په کار دی چې په خپل کور کې کینی په نوم د مفتی په نوم د علماء دا د نه بدنامي ګوره شوک چې د علماء به عزت کوي کنه د علماء نو زمانہ زما غسنګ وي او ته زما د بدن زما په لاش په تخپیک دی بیا به ته د علماء به عزت کوي ته زما د پاسه ټوپونه یې بیا به ته د علماء به عزت کوي قسم دې ک دومره به عزت نه ده دام ګوره د علماء برداشت کولای شم ګوردار د صفاو دغه د دین خلا دغه د دین مرغی دغه د دین هغه خلا د چې د مړه دا د علماء صفت تاسو په کوم طرف باندې بیان کوم چیرې تاسو وایم چې د علماء دا صفت ته علماء زنده باد زما دغه خواږه علماء دي زما ډېر خواږه علماء دي نو زه نه غواړم چې دغه علماء په لمن باندې دا غولېږي هغه د چا د لاسه هغه د دې یو امیر صاحب د وجې په وجه باندې چې دا په جلاګانو پسې ګرځي نو مولا خو دې غر که ته به ما ګورې او ته به ما وینې نو په کور کې کښېنه ستا نوم نه دی ستا دا نوم زما بدي شي ته زما بدي شي ستا کار زما بدي شي ستا ټوله طریقه غلطه ده ستا که طریقه ټیک وی کنه نن به دا مورته په هغه ځای کې نه وی ناسته تا به لږ خلکو ته بیانات کړی وی په هغه وخت کې خو تا خپل ځان مشهوره وو په کیمرا مړ دی که مولا دې غر کا په کیمرا مړ په کیمرا ته سړی ولګی کنه بس تا نه ځان ورک شي وروره چې بس زه خو ټوله دنیا مینې او بس یو لوبه ده دا ویډیو مې غټه شوه کتونکو د شی بل وادم کو قلاری گو بتنه تر سوچ د معافی نه وخت د پښتنو نه تر سوچ د پښتنو تخپل غوګون نه نیولی د منه پریدو مار د ټول عمر د طرف کړی دی په وجره دی چې د خکار کو بیا غ خکار نه وخت تل تلاړې نو اوس کته دا کار کې زما هر ګین دا مقصد نه لته مکوا ستا خپل ژوند چې تاسو کې کوا یو خود زلالت شروع دی د زلالت ژوندګی شروع شوه دا تا د الله سره ډغره والدا خپل ځان ټینګه بچیا ته د الله سره ډغرې وې د الله سره ډغرې مو وخا لګ د الله نه ویریګا ته چا پیدا کړی ته خدای پیدا کړی ګره نو بیا به ته په صحیح لار باندې دی تک خپل ځان نشی ټیکولې نو نور خلکو ته لارې مګند کوا نور خلکو ته دا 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 په ویډیوز مرازا چې نن می دا میړه دی نن می دا میړه دی سکوا ستا خپل کار دی او بیا هغه مرګره دې در ولا ګور غدلته دې مرګره دې سي ګرځي جاګانو پسی ام در ولا دلته غلم هم چرته 15 شپږ 1000 2000 3000 ودونه وکي صحیح دا کتون کو چې دې کلم راشي په دبر سپېړو باران کوي په دبدله تو باران کوي ځکه چې دې ګوره قسم دې ګوره دو ډېر غټ نقصان زما دین او ورسره دا چې زما پښتو جبې تر سوالې دې کته زما را ویډیو ګوري کنه بیا تا دا خری دا میسج در کوم ستا خپل کار دے زمنګ ستا په زندګی کې هیڅ څه کار نشته کم از کم په ویډیو مرازا خلکو ته دا مو چې دامه میړه دے نور خطر دم توپ چې ته په کم ځای کې کیم کاوه ستا خپل کار دے کې زمنګ کار نشته اب تا او استاد الله سره معاملات دي چې هر څه کیږي خو کم از کم په ویډیو مرازا په هاشم پہلاوه خلکو ته دا ځان مخه ته په کم ډرش کې ګرځي
په طریقه باندې کار کوه که کار کې کوه خپل په طریقه باندې کار کوه دا مه وایه چې دلته مې واده وکړو هلته مې واده وکړو کوه که نه تا څوک د ودونو نه منې کوي خو دلته د ملګری در وله هغه توره کپله چې د سر نه تاو کړې دی لاس دغه تور ټینګقۍ اچولې هم در وله ښه کتونکو زما دا ویډیو ډېره شیر کوي چې دا د امیر صاحب ته او د ګلچا هتۍ ته ورسي چې کم از کم دا غلط کار پرېږدي دا غلط کار پرېږدي.